میره لاسونه مخې مې رواني وکړې شاعرانو ملګرو له داد ورکوئ دا ستاسو د قوم خولې او سترګې دي هل چې څوک په زوره د نالې تېر ځلې هر سړی په ککړو د بدلون فناره تېر ځلې هر سړی په ککړو د بدلون فناره وړې ګران کړې خو د بېخ د تبدیلۍ وباسي نو په ورځ به ملک بېخ د ډبلۍ وباسي دغسې قام ته فاتې راغله په دروغجنو وعدو دغسې قام ته فاتې راغله په دروغجنو وعدو د کټېټر نه چې په زور کښې ترالۍ وباسي د اوس په ورځ به ملک بېخ د ډبلۍ وباسي مونږ ته مسلې کوي په خپله پې عملې کوي مونږ ته مسلې کوي په خپله پې عملې کوي دوی وایي تشه خزانه ده دا ډولۍ وباسي د اوس په ورځ به ملک بېخ د ډبلۍ وباسي او چا چې زمونږ د صحابو بې عزتي کړې ده چا چې زمونږ د صحابو بې عزتي کړې ده خدای دې په قهر د دوی کنخه او زیلۍ وباسي د اوس په ورځ به ملک بېخ د ډبلۍ وباسي تشې دفکې د چا کار نه ورکوي کار په کار دی تشې دفکې د چا کار نه ورکوي کار په کار دی دوی چې نازه خو به زمونږ د اوس سیلۍ وباسي د اوس په ورځ به ملک بېخ د ډبلۍ وباسي غني ګران شوي دال ګران شوي یو ډالر ته ګوره ولی ګران شوي دال ګران شوي یو ډالر ته ګوره راشل له خلک د غوږونو نه والۍ وباسي د اوس په ورځ به ملک بېخ د ډبلۍ وباسي په دې دپاسه که د اوس په بانه در شي خلکو په دې دپاسه که د اوس په بانه در شي خلکو سپینې کړې داسې د کوتر نه چې کلۍ وباسي د اوس په ورځ به ملک بېخ د ډبلۍ وباسي او یو ترن خانه دا مې واوره که کرسۍ نه کوز شو یو ترن خانه دا مې واوره که کرسۍ نه کوز شوي نواز شریف او زرداري به نه ګولۍ وباسي د اوس په ورځ به ملک بېخ د ډبلۍ وباسي مهرباني قدرمنو زمونږ دریم شاعر ملګری شاهین مومن هغه ته خواست کومه چې راشي په دې شعر سره چې دا چې تا نه غورځېدلی دی په لار کښې دا چې تا نه غورځېدلی دی په لار کښې هغه دور خو ما موندلی دی په لار کښې او دې مقام ته چې عباس را رسېدلی ډېر لیدلی پاسېدلی دی په لار کښې طالب تیمن باره کښې یو څو شعرونه دي کیلای کیلا شوی اوس کیلې خرڅوه ساجده ته خو کیله شوی اوس کیلې خرڅوه خلقو معلوم کړي اوس په بل چا د دوکې خرڅوه تا خو به ځان ته ازمری ویلې ګیدړ شوي که نه تا خو به ځان ته ازمری ویلې ګیدړ شوي که نه بازار کښې کېنه په بازار کښې اوس میانچې خرڅوه او تا خو به چغې او سورې تا خو به چغې او سورې ډېرې په جوش وخلې تا خو به چغې او سورې ډېرې په جوش وخلې اوس دې په خپلو باتورانو خپلې بانې خرڅوه اوټ خو دې بیلو ای سجاد ترزنه اوټ خو دې بیلو ای سجاد ترزنه اوس بسه کې اوټ خو دې بیلو ای سجاد ترزنه اوس بسه کې چل درته ښایم چرته اوس وچې چولې خرڅوه تا خو جذبه کې بیانونه به کول شوي غرق سجاده تا خو جذبه کې بیانونه به کول شوي غرق سجاده مونږ سره مچې را په بل چا دې جذبې خرڅوه شاهین مومن ورته په فخر ایم پی ای وایمه شاهین مومن ورته په فخر ایم پی ای وایمه ته چرته کېنه په کوڅو کې اوس پولکې خرڅوه شاعر ملګری شاهین مومن چې د وطن په نوم قربان څومره په مونږ باندې ګران دی.